أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. صدق الله العظيم. نلمد سورة النساء درس نمبر 315 شروع کو. پلان درس کی با آیات نمبر 34 او 35 او آیات ترجمہ او تفسیر کو. یا ایها الناس اے خلقو قد جاءکم برهان و تحقیق راغله د تاسو ته برهان دلیل حجت من ربکم لطرف د رب تاسو و انزلنا الیکم نورا مبینا او نازل کړه د تاسو ته نور رڼا مبینا واضح ښکارا چاغه قران ده. فاما الذين امنوا پس هر هغه کسان چې ایمان را وړه بالله په الله باندې واعتصموا به فسيدخلهم نو منګولې خخی کړي په دې دین د الله فسيدخلهم في رحمت نو زر ده چې داخل به کی الله دوی په رحمت کې منه چې له جانبه د الله ده وفضل او بفضل خپل کی ويهديهم او هدايت بو کی هغوی ته الیه طرف ده هغوی ته الیه خپل لوري ته صراط مستقيمه چیتا اغا لارا مستقيما چې سامه صفا نیغه ده. نن درس کې الله سبحانه وتعالى یو خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې کوي، بل خبره د قرآن په باره کې ده، همداسې بل خبره د دین په باره کې ده، یعنې د اسلام په باره کې. اول دا چې یا ایها الناس ای خلکو، تاسو ته ما مخکې ویلي وو چې په قرآن شریف کې اکثر چې الله پاک غږ کوي په انسانانو باندې، کله یا ایها الذین ای هغه کسانو امنو چې ایمان یې راوړلی، او کله یا ایها الناس ای خلکو، دغو دواړو کې فرق ده. یا ایها الذین آمنوا ای هغه کسانو چې ایمان یې راوړی مطلب ده، یعنی مسلمانانو باندې غږ کوي چا چې ایمان راوړلی وي. او یا ایها الناس دا بیا عام ده، هم په مسلمانانو باندې غږ ده او هم په کفارو باندې غږ ده. قد جاءکم برهان و تحقیق سره راغلی ده تاسو ته دلیل برهان حجت. دغه نه څوک مراد ده؟ برهان نه، دغه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد. ویلې الله پاک داسې ونیوي چې قد جاءکم محمد، تاسو ته راغلی ده محمد صلی الله علیه وسلم، ځکه چې الله پاک د نبی علیه السلام یو قسم ته تعریف او مدح وکړه. برهان لفظ یې ورته څکه ذکر کا، او نبی علیه السلام ته برهان دلیل ویلی بووی، ځکه د هغه اخلاق، د هغه زندگی، د هغه باندې د قرآن نزول، د هغه ټولې معجزې، د هغه د ژوند هر لمحه دلیل ده د انسانانو لپاره، یو حجت ده. نو دی بعینه خپله څه شو؟ دلیل شو. نو ځکه الله پاک څه ورته وویل؟ چې دا دلیل ده، سبحان الله. من ربکم، د رب د ستاسو نه. وانزلنا الیکم نورا مبینا، او نازل کړی دی تاسو طرف ته نور رونا مبینا چې واضح ښکاره ده. دغه نه مراد قرآن ده. قرآن نور ده، څه مطلب؟ یعنی د ده تعلیمات، د ده څومره نصیحتونه، څومره خبرې دي، هر یوې خبرې کې تاسې ته رڼا ده، هدایت پروت ده، تیارو نه دیار وباسي، رڼا ته دیار ولي. بعضې خلک یې چې نه، دلته نور نه مراد نبی علیه السلام ده. وانزلنا، او نازل کړی دی تاسو ته نبی علیه السلام، او هغه نور ده. هغوی بیا دا عقیده هم ده چې نبی علیه السلام نعوذ بالله د نور نه جوړ ده، یعنی د رڼا نه جوړ ده. دا عقیده اکثر دا تاسو چې ورته بریلیان یا یو د شنشنه پګړي وایي پنجاب طرف ته ډیر دي، هغوی یایي چې نبی علیه السلام بشر نه ده بلکې نور ده. دلیل کې د قرآن هم دا آیات نسی. نو موږ ته یایي چې نه، دلته نور نه مراد نبی علیه السلام نه ده، دلته نور نه مراد قرآن ده.
او که بیا هم دلته نور نه مراد نبی علیه السلام شنو دغه دا مطلب نه چې نبی علیه السلام د نور نه جوړ ده، بلکې هغه خود بشر نه جوړ ده. که ته د یو آیات نه دا استدلال کوې چې دا وخت دغه ځي کې الله پاک ویلي دي چې نبی علیه السلام د نور نه جوړ ده، نو دا مطلب خو دا نه شو. دلته الله پاک تشبیه ورکړی ده، ځا موږ به د څه ومنو چې او دغه نه نبی علیه السلام مراد ده، نو دا مطلب دا نه شو چې نبی علیه السلام د رڼا نه جوړ وه، بلکې د هغه تعلیمات د هغه لارښوونې څه وې؟ نورانیت وه. همداسې بل ځای کې قرآن شریف کې الله پاک فرمایي سوره کهف یو څلورلسم نمبر آیات کې، قل انما انا بشر مثلکم، وکسه ته ورته وایه انا بشر مثلکم چې زه تاسې په شان ته بشر یمې، انسان یمې. یوحا الی وحی کیږي ماته انما الهکم اله واحد، یقینا اله د تاسې چې دی هغه یو دی. استاد نبی علیه السلام خپله ځان ته یایي چې زه بشر یم ستاسې په شان ته. همدارنګه وما جعلناهم جسدا لا یاکلون الطعام وما كانوا خالدین، الله پاک فرمایي مو نه دي ګرځولي دا پیغمبران جسدونه د دوی، لا یاکلون الطعام چې هغوی نه خوري خوراک، وما كانوا او نه به وي دوی همیشه دپاره. یعنی پیغمبران چې دي هغه بشر ده، او کوم شای چې د نور نه جوړ وي هغه چې دی خوراک نه کوي، هغه تږی کیږي نه، استړی کیږي نه. نبی علیه السلام خو چې وه خوراک یې کوله، سکاک یې کوله، خوب یې کوله. نو دا باطل عقیده ده. نور نه چې دی صرف او صرف فرښتې جوړې شوي. یو بل حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي فرښتې الله پاک د نور نه جوړې کړي، او شیطان چې دی دا دی لمبو والا اور نه څه دی جوړ شوی دی. او دوی یو دلیل کې دا حدیث پیش کوي چې نبی علیه السلام سیری نه وه. اول خو دا حدیث صحیح نه دی، خلکو ځان نه جوړ کړی. او که دسه ویمانو چې او صحیح ده خو چې سیری نه وه، نو دغه مطلب دا شو چې دا د نور نه جوړ دی. چې نبی علیه السلام نور نه جوړ بیا خو د خپله یو حدیث کې خو بیلی و چې زه نور نه جوړ یمې، خو د خپل مور و پلار نه پیدا شوی وه، د آدم علیه السلام په اولادې کې ارسي، او د آدم علیه السلام اولاده ټوله د چا نه جوړه ده؟ د خاورې نه جوړه ده، ځکه چې آدم علیه السلام خپله د چا نه جوړو؟ د خاورې نه جوړو. فاما الذين امنوا، پس هر هغه کسان چې ایمان راوړل بالله په الله باندې، واعتصموا او منګولې، نو منګولې ولګوي به په دغه باندې، فسيدخلهم، پس داخل به کې هغه تاسې فی رحمت منه، پر رحمت کې د دد لورینا، و فضلنا په فضل کې. الله پاک فرمای چې تاسو مسلمانان شو، ایمان راوړل، نو تاسو په دغه دین باندې څه وکړئ؟ منګولې ولګوئ، دا دین پرې نه لاوئ، که دې ګمراه وشوئ. صرف دا کافی نه ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله، نه، د دغې کلمې خپلې تقاضې، خپل ضروریات دی به پوره کوي. روزانه پنځه وخت لمونځ کوه، تلاوت کوه، ذکر کوه، ګناه نه ځان ساته، نور د اسلام څه احکامات دي هغو نه ځان خبره وه، هغه په خپل ژوند کې عملي کوه. نو الله پاک څه فرمایي؟ ویهدیهم الیه، الله به هدایت وکړي دوی ته خپل طرف ته، یعنی الله به خپل ځان طرف ته څه کوي؟ راولي صراط مستقیمه، داسې لارې ته چې هغه نیغه صفا ده. نن دپاره همدا درس بس ده، وما علينا إلا البلاغ.